د پښتو پوسټ چینل درنو مینوالو یو ډیره افسوسناک واقع در سره شریکوم چې د پنجاب په یو علاقه کې شوې ده او تاسو سره دغه ویډیو هم شریکوم ځکه چې دغه خزي خپل واقع بیان کړی ده چې زما یو پیغلی لور سره یو پیر ډیر ناروا عمل کړی دی او د ناروا عمل کولو کوشش یې کولو خو بیا سوشل تاسو سره دا ټوله واقع شریکوم قدرمنو دوستانو واقع داسې شوې ده چې د پنجاب په علاقه کې یو پیرو چې دغه پیر با د خپل علاقې خلک د مغول او د نورو لورو ځایونه ورته هم خلک راتلل دغه خزه واقعیه بیانوي چې زما د دیارلسو کالو لور وه او هغې باندې په سهار کې څه چلو شو چې وجود باندې ټول دردونه راغلل او ډېره زیاته په تکلیف وه هغه وایي چې زما زوی نشته نو په دې وجه باندې مونږ په کور کې یو او زه هم بیماره وم نو دې سره مې خپله یوه بله لور کړه چې هغه د دې نه کشره وه او ورته مې وویل چې دې سره د پیر صاحب تر خوا پورې لاړه شه چې دا دم کړي ځکه چې دغه پیر صاحب په دمونو باندې ډېر زیات مشهور وو او خپل یو ځای هم جوړ کړی و او هر څوک به یې چې دم کړل نو بیا ورته نور خلک هم راتلل داسې معلومېده چې د هغه دم هم کار کولو خو چې کله دوی ورغلل او دم یې کولو نو په دغه دوران کې د پیر نیت خراب شو او دغه ماشومه چې د 8 کالو لور مې وه هغې ته یې ویلي چې ته بهر کینه او دغه بله د 14 کالو لور یې ځان سره دننه کړې ده او هغې سره یې د ناروا کار کولو کوشش کولو چې په دغه دوران کې هغې چیغې جوړې کړې دي چې دا وړه خور یې هم زر ورننوتې ده او لیدلی دي چې خور سره یې د ناروا عمل کولو کوشش کیږي چې بیا هغې چیغې جوړې کړې دي خلک را خبر کړی دی د کلی خلک راغلی او دغه پیری په ځای باندې نیولې ده او سزا هم ورکړی ده د هغې نه پسې پولیسو ته حواله کړی دی چې اوس پولیسو سره دی او پولیس وایي چې دی پیر ته به سخت سزا ورکړل شي قدرمنو دوستانو مونږ اکثره وخت داسې واقعیات ځکه خلکو سره او مینوالو سره شریکوو چې د دې نه عبرت واخلي ځکه چې زیات پیران داسې وي چې د هغوی د دم او تعویز شاته د شهوت پټ شیطان ناسوی د پښتو پوسټ چینل دا ویډیو د کتلو مو مننه کوم امید لرم چې زما دا پیغام مو خوښ شوی وي زموږ چینل